अच्छा अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुह। सही मुहतरम खैर खैरी कुर्बान मुझसे कम दे मिसलिनियस ख़त्म कर सही था। मिसलिनियस के मुंगा जनरल क्वेश्चंस डिस्कस करा था। आगे ना बाद हम द ग्रामर सना सो बड़ा ही सवेला लेट अल्फाबेट्स हम बगी वेल vowels, consonants, semi-vowels, phrase, clause, complement, predicate, subject, object. That's is una mumba ke sana se discuss kara. सही था। उस द्वेमा हिस्सा द ग्रामर शुरू की چې هغه څه دی parts of speech دی چې دا په ګرامر کې ډیر زیات مین کردار ادا کوي. صحیح ده. په دې باندې سړی پوه شي نو د دې چې کوم دی سپیکینګ ورسره ډیر ښه کېږي. نو دا په صحیح طریقې سره یادول. اچھا now what is parts of speech? Parts of speech څه ویلی شي؟ صحیح شو. Parts of speech تاسو کتلی شئ this is the combination of two words. دا د دو الفاظو combination دی. یو parts دی and the second is speech. Parts خو تاسو پیژنئ حصې له ویلی شي. Parts means segment, portion, component. د دې درې واړو د څلورو واړو بلکې معنا دا ده چې حصه برخه. صحیح شو. او speech سره ویلی شي speech written form کې خبرو اترو ته هم ویلی شي او verbal form کې یو داسې زباني خبرو اترو ته هم ویلی شي. نو ما لیکلي دي speech means articulation, addressing, talking or conversation. د دې څلورو واړه بلکې پنځو واړه مطلب دا دی خبرې اترې. که هغه دا اوس وګوره دا هم خبرې اترې دي ما لیکل کړي دي او دا چې کوم لګیا یم دې ته هم سپیچ ویلی شي. صحیح شو. نو دې دواړو ته ویلی شي. اوس د دې ډیفینیشن څه شی دی؟ تعریف چې ورته وایو. د دې تعریف داسې دی. All English words are divided into 8 parts which are called parts of speech. د انګلیش چې څومره هم حصې دي صحیح شو بلکې انګلیش چې څومره الفاظ دي words یا الفاظ د انګلیش الفاظ خو unlimited دي. نامعلومه دي پته نه لګي چې څومره الفاظ دي 16 لکه الفاظ دي د انګلیش. هغه په اته حصو کې تقسیم شوي دي. هغه اته حصو ته څه ویلی شي؟ parts of speech ویلی شي. ډېر زیات اسان ډیفینیشن دی. وایي all English words د انګلیش چې څومره الفاظ دي are divided تقسیم شوي دي into 8 parts په اتو حصو کې which are called parts of speech. هغې ته څه ویلی شي؟ parts of speech ویلی شي. صحیح شو. خو ځینې کسان وایي چې دا 9 parts دي. هغه 9 parts په دې وجه وایي چې هغې کې articles هم اچوي. article پېژنئ. articles के मुंह सारी आने एंदे और दारे. सही शो. लेकिन दा त्रिवाणा चिकम दे दा त्रिवाणा पर एडजेक्टिव के राजी. सही शो. दारे एडजेक्टिव के नदी वजह दा माने दे निकले और दा कमजोर खबर जिन ग्रामरियन वही जदा 9 parts थी खुदा पगी 9 parts में 8 parts. सही शो. अगे वो पगी दा हम हिसाब है. सही शो. अच्छा तो दा बत सेट कर दो दा 8 parts थी. Now उसके तासु ना सुनते पूछे कि why do we use parts of speech? Parts of speech मुंग इस्तेमाला हुआ ले दा तपूसु की. नो ये आसान आंसर दा दे. It talks about the function of a word. दा मुंगता द यो लफ्ज़ function खाई अमल खाई कार खाई चिदे यो लफ्ज़ सकार दे. सही शो. द यो जुमला है मा she is going to school. She is going to school. دا جمله ما ویلا. نو دا parts of speech څه کار دی؟ parts of speech ما ته وایي چې د she په دې کې څه کار دی د جمله کې، د is په دې جمله کې څه کار دی، د going په دې جمله کې څه کار دی، د to په دې جمله کې څه کار دی او د school په دې جمله کې څه کار دی. نو دا ټول څه کار دا د parts of speech کار دی چې موږ ته وایي چې د یو word څه function دی. نو she تاسو ته پته ده pronoun دی، is verb دی، going چې کوم دی once again main verb دی، to څه شی دی ما سره preposition دی، school ما سره څه شی دی دا noun دی. نو دا وګورئ دې ټولو ما ته پته وه ځکه چې ما له parts of speech راځي. نو چې کله تاسو parts of speech صحیح زده کړه نو بیا به تاسو څه کولی شئ؟ هر یو لفظ به point out کولی شئ. دا د څه په بدولت؟ د parts of speech په بدولت. او داسې یو جمله نشي کېدلی داسې یو سنټینس تاسو ماته په انګلیش کې نشئ ویلی
چې په هغې کې د دې اتونه یو هم نه مطلب دا دی چې تاسو یو جمله ووایئ داسې جمله ووایئ چې نه پکې هغې کې ناون وي نه پکې پروناون وي نه پکې ایجکټیو وي نه پکې واو وي نه پکې اډورب وي نه پریپوزیشن نه کنجنکشن او نه انټرجکشن خامخا به پکې د دوی نه یو وي صحیح ده که یو سړی داسې ووایي چې سټ کښېنه نو دا کښېنه خو یو لفظ دی نو یو لفظ هم چې کوم دی خامخا دې اتونه به یو وي سټ مطلب کښېناستل نو دا څه شی دی ورک دی وګوره که یو لفظ وي او که ډېر وي نو خامخا به پکې هغې پارټس اف سپیچ وي اچھا اوس it is divided into two groups دا په دوه ګروپونو کې څه شی شوي دي تقسیم شوي دي یو ته ویلی شي open system and بل ته ویلی شي closed system دا ټاپک سره سلیکشن کمپلیکس دی پیچیده دی خو دا لږ یادول ضروري دی ښه open system سره ویلی شي ګورئ ښه انګلیش کې څومره الفاظ دي تاسو کتلي وي انګلیش چې کوم دی 2000 کې چې کوم انګلیش وو او اوس 2020 کې یا 2022 23 دې کې چې کوم انګلیش دې کې روز تر ورځې نوي نوي الفاظ را پیدا کېږي دا د څه په وجه دا د اوپن سیستم په وجه په انګلیش کې نوي نوي الفاظ را پیدا کېږي صحیح شو نو دې وجه نه د دې اوپن سیستم په بدولت باندې دا انګلیش لینګویج روز تر ورځې ایڈوانس کېږي اوپن سیستم it is unlimited اوپن سیستم موږ سره څه شي دی unlimited دی unlimited نه مطلب دا دی چې هر ورځ پکې نوي نوي الفاظ را پیدا کېږي نو تعداد نه دی معلوم چې څومره نمبر دی دی څومره ورډز دی په دې کې څومره الفاظ دی په دې اوپن سیستم کې دویم په اوپن سیستم کې we can add affixes څه ته ویلی شي affixes مطلب prefixes or suffixes و دې مطلب څه دی prefixes مطلب دا دی چې د لفظ نه مخکې څه لګول د لفظ نه مخکې څه شی لګول لکه اوس وګورئ ریسپیکټ دی که نه ریسپیکټ مطلب عزت ورکول یا ریسپیکټ عزت ته ویلی شي دې نه زه مخکې څه ولګوم DIS disrespect mean بېعزتي کرنا یا بېعزتۍ ته ویلی شي صحیح شو نو دا وګوره پریفکس ته ویلی شي د یو لفظ نه مخکې څه ټکي لګول نو هغې نه به د هغې هغه فنکشن څه شي بدل شي ریسپیکټ ډسریسپیکټ نو وګوره ما دې مخکې څه شی ولګول نو دې مخکې چې څو حروف ولګولو دا څه شی ویلېږي لکه اوس پرې دی پرې مطلب دعا کرنا دعا کول یا دعا ته ویلی شي یا مونځ ته یا څه شي وایي وګورئ مس پرې نو مخکې مې د ټکي ولګول دا مخکې ټکي لګول څه شی دی دا ما سري دا پریفکسز دي امپورټنټ دی امپورټنټ پیژنئ که نه مهم ضروري دې نه زه مخکې ان لګوم ان نو دا څه شو ان امپورټنټ ونه رسېدی نو ان امپورټنټ څه شو مطلب غیر ضروري نه وي مهم نه وي نو پریفکس څه ته ویل کېږي د لفظ نه مخکې څه شی لګول هغې ته څه ویلی شي پریفکسز ویلی شي دا یاد ساتئ ښه د اگزامپل یې درسوي اچھا بل دی سفکسز خو دا وګوره ما اگزامپل لاندې هم درکړی دی زه دلته دا وګورئ انټینسیو دی که نه نو دا وګوره دې کې ما چینجز راوسته انټینسیفای مې کو بل دی انټینسیولی مې کو بل دی انټینسنس مې دې جوړ کو لاست کې ورسره ایډیشن کوم یا زه داسې ویمې great دی که نه great مطلب عظیم زه ورسره څه لګوم suffixes ورسره لګوم greatly great عظیم ته ویلی شي great mean په عظیم ډول صحیح ده نو دا وګوره په عظیم قسم باندې نو دا وګوره ly مې ورسره اضافه وکړه نو دا څه شی شو دا موږ سره suffixes شو صحیح شو ښه اوس دریم خبره پکې څه شی ده په اوپن سیسټم کې اوپن سیسټم atoms are اوس موږ سره په دې اتو کې چې کوم دی دې اتو کې هغه اوپن سیسټم atoms کوم دي هغه څیزونه کوم دي اوپن سیسټم یو پکې ناون دی بل پکې verb دی بل پکې adjective دی او بل پکې adverb دی دا خبره یاد ساتئ مطلب دا دی چې په دې کې موږ چینجز راوستلی شو روزمره چې کوم هغه الفاظو کې تغییر راځي هغه هم په دې څلورو کې راځي ناون نه verb جوړېدی شي verb نه ناون جوړېدی شي verb نه adjective جوړېدی شي adjective نه verb جوړېدی شي بیا دې adverb نو دا څلور واړه یو بل ته شفل کېدلی شي صحیح شو که نه
نو دې وجې نه دې ته اوپن سیسټم وایي چې ځکه دا انلیمیټډ دی. ګورئ ښه دا یو لفظ دی انټینسیو. انټینسیو مطلب دا دی شدت والا. صحیح شو که نه؟ نو دا شدت والا څه شی دی؟ دا اوس ما سره ایجکټیو دی. دا بعد کې به تاسو وپېژنئ چې دا څنګه ایجکټیو دی. خو زه ته همداسې وایم دا ما سره څه شی دی؟ ایجکټیو دی. انټینسیفای. انټینسیفای مطلب دا دی شدت والا جوړونکی. صحیح شو که نه؟ یا شدت ورکوونکی داسې به ویلی شو. نو دا وګوره دا ما سره څه شی شو؟ دا ورډ دی ورډ. ځکه چې دې کې عمل دی عمل. تاسو له ما ویلي که نه وربس ته ویلی شي موږ سره به ایکشن شو کوي. نو د ایجکټیو نه څه شی شو؟ ورب شو. اوس ورب نه ګورئ ښه انټینسیولی. انټینسیولی څه ته ویلی شي؟ دا ما سره ایډورب دی. دا به تاسو بیا وروسته وپېژنئ چې دا څنګه ایډورب دی. ګورئ دا ایډورب دی. ګوره ایډورب نه اوس انټینسنس دې نه ناون جوړ شو. شدت انټینسنس ته وایي ته شدت ته وایي. نو ایجکټیو نه ورب نه ایډورب نه ناون. د دې په وجه باندې دا دې ته اوپن سیسټم وایي چې دې کې چینجز کېدلی شي. دا وګورئ دا اوس ورډ چې کوم دی باونډ نه دی. که دا باونډ لفظ وي مطلب دا محدود وي بس صرف په انټینسیو وی دی نو بل لفظ نه جوړېدی. بس دا به موږ یو ټکي به زده کولی. خو اوس دا وګوره انټینسیو نه انټینسیفای هم جوړېدی شي، انټینسیولی هم جوړېدی شي، انټینسنس هم جوړېدی شي. نو که یو لفظ هم زده کړو دا درې ورسره تاسو یادولی شئ. صحیح شو؟ نو دا د دې اوپن سیسټم کمال دی. اوس کلوز سیسټم دا د زده کړو دا د دې الټه دی. کلوز سیسټم اټ از لیمیټډ. دا موږ سره څه شی دی؟ لیمیټډ دی. مطلب دا چې دې کې موږ چینجز نشو راوستلی. صحیح شو؟ چې څنګه دا انلیمیټډ دی دا لیمیټډ دی. چینجز پکې مطلب دا دی ګورئ وی کین ناٹ ایډ افیکټس. دلته موږ ویلي وی کین ایډ افیکټس. موږ پکې افیکټس ایډ کولی شو خو په دې کې نه شو. او افیکټس نه خو تاسو ته پته ده که نه سفیکسز او پریفیکسز مراد دی. پریفیکس مطلب د لفظ نه مخکې څه لګول، سفیکس د لفظ نه بعد څه لګول. صحیح شو؟ نو دا پکې موږ نشو کولی. څنګه نشو کولی اوس به تاسو وګورئ. کلوز سیسټم ایټمز آر. اوس موږ سره چې کوم کلوز سیسټم ایټمز دی هغه کوم دي؟ پروناون دی پکې، پریپوزیشن دی، کنجنکشن دی او انټرجیکشن دی. صحیح شو؟ دا دی وګورئ ما مثال ورکړی دی. هی ما سره څه شی دی؟ هی ما سره پروناون دی. شي څه شی دی؟ شي هم پروناون دی. ایټم ما سره پروناون دی. نو تاسو دا درې واړه کتلی شئ. آیا په دې کې موږ څه اضافه کولی شو یا پکې داسې لکه مطلب یا پکې مس ولګو مس هی یا پکې لاس کې ایل وای ولګو هیلی نشو کولی که نه. نو په دې وجه باندې دا لیمیټډ دی، دا باونډ دی او دا کلوز سیسټم ایټم سره موږ د افیکسز لګولی شو. مطلب نه سفیکسز او نه پریفیکسز. صحیح شو؟ دا اوس وګوره آر. آر ما سره څه شی دی؟ آر ما سره کنجنکشن دی، اینډ هم ما سره کنجنکشن دی، بټ هم کنجنکشن دی. نو په دې کې اضافه نشي کېدلی. واو دا واو والا لفظ وګورئ واو دا ما سره څه شی دی؟ دا انټرجیکشن دی. په دې کې زه څه چینجز راوستلی شم؟ نه دا فکس لفظ دی بس همدا همداسې دی. صحیح شو؟ ایټسټرا وغیره وغیره. نو دا اوپن سیسټم دا کلوز سیسټم دا زده کړئ انشاءالله. بعد کې ورپسې اوس وایو ناون څه ته وایي، پروناون څه ته وایي، ایجکټیو ورب او داسې نور. صحیح شو؟ انشاءالله دا به مو زده کړی وي. دا ډېر اسان دی. ښه دا پارام پارام لږ لږ څیزونه زده کولی شئ تاسو زده کړئ. ښه خو مین چیز کنسپټ کلیر کړئ، خپل سوچ پې کلیر کړئ. والسلام.